د ایران له خوا د افغان کډوالو سره تازه ظلمونه. سلام درنو لیدونکو، ستړي مشئ. کو چیرې مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو د تازه پرخ د خبرونو مطالبه لپاره در سره سبسکرایب کړئ. ایرانی پولیساتو 156 کسان د افغانستان په پوله نیولي دي. په ایران کې د زابل د مرکزی قطعې قومندان ویلي چې دغه هیواد د پولیساتو د ایران او افغانستان په ګډه پوله کې 156 ناقانونه کسان نیولي دي. د پرویز قاسم زاده په وینا دغه کسانو غوښتل چې ناقانونه توګه ایران ته واوړي. سپای پاسدارانو پورې اړوند تصمیم خبري اژانس د پنجشنبې په ورځ د قاسم زاده له قوله لیکلي چې دغه کسان یې د سیستان او بلوچستان په پولو کې تر پیژندلو وروسته نیولي دي. په ایران کې د مرکزي قطعې قومندان وایي هغه کسان چې ایران ته په ناقانونه توګه د راتګ هڅه کوي د دوی له خوا تر نیولو وروسته بیرته خپل هیواد ته ستنول کیږي. واک ته د طالبانو له رسېدو وروسته ډېر شمېر افغانان ګاونډیو هیوادونو په ځانګړې توګه ایران ته کډوال شول او تر اوسه هم یو شمېر نور د هیواد د پرېښودو په هڅه کې دي. د ایران اسلامي جمهوریت هره اونۍ د قانوني اسنادو د نه درلودو په تور زرګونه افغانان له دغه هیواده باسي. په ایران کې د افغان کډوالو کره شمېره تر اوسه روښانه نه ده، خو د ایران ځینې چارواکي کابو د 5 میلیونو او یو شمېر نور یې بیا د 7 میلیونو کسانو اټکل کړی دی. په ایران کې د زابل د مرکزي قطعې قومندان ویل د ایران پولیس ساتونکي په سیستان او بلوچستان کې د غیر قانوني بهرنیانو د ناقانونه تګ راتګ او استوګنې د مخنیوي لپاره جدي تګلارې لري چې دغه پدیدې د منفي اغېزو او ټولنیزو ستونزو په ځانګړې توګه اړوندې چارې مدیریت کړي دي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو را سره په دې اړوند کمنټ کې شریک کړئ او د تازه پر وخت خبرونو مطالبه لپاره در سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. له عملتیا مننه. ښه وخت ښې چارې.